عزتمن مسلمانانو دا آیت مبارک اللہ تبارک و تعالی دی لیلۃ القدر شپې کو فضیلت شي اللہ کریم نازل کړی دا اوس لیلۃ القدر دا چشته ویل کېږي لیلۃ القدر شپه دا کومه شپه ده موږ ته څرنګه پته لګي چې دا لیلۃ القدر شپه ده الله تبارک و تعالی فرمایي خیر من الف شهر چې په دغه شپې چې څوک د الله عبادت کوي یو شپه الله ته تیر کی د الله کریم حمد و ثنا بیان کی اللہ تبارک و تعالی فرمائے خیر من الف شهر ویداد ضرور میاستو لعباداتنا زیادہ افضل دا ضرور میاستو عباداتنا زیادہ افضل دا چونچے کو دغش پیچے اللہ عبادات کی ویدادون مسلمانانو داد اللہ کریم کلام دا دا قرآن مجید فرقان حمید دا ارشاد دا دا تاوما او دا ملا خبر دا خو افسوس خبر دا چنن مڑا مسلمان و قرآن باندې ایمان ډیر کم دا نن مڑا ظاهری ګټه باندې یقین لرو ظاهری فائدې باندې یقین لرو خو چې کم د قرآن یقین ده کم د قرآن فائدہ ده مسلمان هغه باندې حقیقي طور باندې یقین نشته حقیقي طور باندې هغه حوصله هغه زړه مطمئن والا نشته حالانکه الله کریم کو هغه مبارک کتاب ده چې الله کریم اول ابتدا سے فرمایي ذالک الکتاب لا ریب فیه چې په دغه کلام پاک شي د ذره برابر شک گنجائش نشته دا برحق کتاب دا دا رښتونه کتاب دا خنن مسلمان ته کامل یقین او کامل عقیده پکار شاه په قران باندې کامل یقین او کامل عقیده جوړ کړو الله تبارک و تعالی هم مستو فرمایي چې اې ما بندگانو ليلة القدر خير من ألف شهر دي ليلة القدر شباشة كمادا دا دي زرو شپو زرو میاستو لعباداتنا افضل شپدا دا دي قرآن فیصلہ دا دا اللہ کریم مجد قرآن چکو فرمائے خونن مر دخ طرف تا چل توجہ نستا نن مسلمان دخ طرف تا چل اہمیت نور کرے حالانکہ اللہ کریم کلام پاک برحق دا او دار رښتونه ده چې لیلۃ القدر په شپې باندې کوم مسلمان صرف او صرف الله رضا پر عبادت کی صرف او صرف الله رضا پر عبادت رہی نو دا برحق خبر دا او دا کامل لیکن په دې باندې دا دې شک جایز نشتا چې الله تبارک و تعالی د زرو میاشتونه زیات عبادت ثواب ورکړي زر میاشتې یوې شپې په برکت سره چې یوه شپه عبادت وکړي نو الله کریم صرف د هغې شپې عبادت ثواب نه درکوي د دوو شپو والا نه درکوي د لسو شپو والا نه درکوي د میاشتې دوو میاشتې والا نه درکوي بلکہ اللہ کریم فرمائے ضرور میاستو عبادات ثواب اللہ کریم مرکئی اور اذا کن مسلمانانو ضرور میاستے کہ حساب لگوی 12 مہینے 12 میاستے یا کال جوڑی اور دا ضرور میاستے کہ حساب ہوکے دا گریبان دے اتیا کالا اور درینی میاستے یا شدور میاستے برابر زر میاستے دا دری باندې اتیا کالا او درې نیمه میاشتې یا شنور میاشتې دا حساب برابر
نو گویا چې دا الله کریم فرمایي چې یو مسلمان د لیلۃ القدر په شپې باندې صرف او صرف ما رضا پاره په اخلاص سره تیر کی نو الله کریم د مسلمان ته درې باندې اتیاو کالو درې نیمه یا شلور میاشتو عبادت برابر ثواب